اویس قتل ننم ټول پښتانه په جوړا باندې و جوړول دا اویس د قتل په باره کې ننم دا اویس مو خپل امدا کوي نه کوي چې زمنګ نه ګول زمنګ نه ګول جوړ دی او زمنګ تننم ته اویس یادېږي مینوالو بچي د هیڅ چانه نه هیرېږي کو هغه په مرګ وي او کو په ژوند وي بچي بچي وي هم مینوالو چې دا اویس په باره کې دا اویس مو نور څه ویلي دي ټول معلومات زتا ته په دې ویډیو کې دکم زمنګ دا ویډیو د ساتره اخره پورې ګور چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي دې معلومات نمبر کې زتا تاسو ته یادګین کوم تاسو کو چل زمنګ په دې نیوز کلیک چینل کې نیوی وي چینل هم نیوی سبسکرایب کړئ مهربانو کې تاسو زمنګ همدا چینل د ساه سبسکرایب کړئ خو کې ساه د ټلې نشان وخه چې ها یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي مینوال دا اویس مرګری ننم دا اویس قبر ته ورغلو او لاسی وچتولو او ډېر دواګانې او کړې ډېر دواګانې وته وکړ چې الله تعالی دې وکړ چې د دې ملزمان ته دې پانسی ورکړ شي ځکه چې د اویز غونتې ګول او د اویز غونتې اخلاقی باندې نه باندې د تزل د تاثیر په تنګي او نه په اچن مندل کې با پیدا بش په دنیا باندې اس کله داسې خ خلک نه پاتې کیږي خ خلک داسې ظالمان د دا دې دنیا نه ورکوي او وجنې نه هغه د اویز مرګر به د اویز مو توغ او تسلی و تو کولا و توې چې دا زمنګم یو دوستو زمنګم یو کشره او استاد وی مونږ په ستانه ډېر سخه پيو دا خبر دې د اویس مو توکر نه پستوګو کې وخ کې هغه او ته ویل چې د اویس غم می بیا تازه شو مینوالو د اویس مرګ ټول نړۍ په جرا باندې کړل ټول نړۍ و سارا په غم کې د اویس پلا سره شریکو ځکه مینوالو چې بخر مې کیو او کو په ملک کې دنه نه و چې سپوختانو ټول خلکو د اویس غو چت کړو او الله تعالی پولیسو ته دومره غټ باره و کړو چې نامعلومه نامعلومه قاتلان د اویس معلوم شوله چې دا هغه قاتلان د اویس په خپل کور کې وروته الله تعالی دې وسو کې چې د اویس مو او پلات ته دې انصاف ورکړي شي ځکه چې دا قاتلان کو چر دلشته نو قاتلان وی دا الیاس ابدین او اسد نو دوی ته دې سزا ورکړي شي سریان دې پچاو کې پانسی کړي شي مینواده داسې خبره مون کې چې هغه خلک مشران به کې منډ تل وخی او روغه نواله په ډیر سوشل میډیا باندې هم دا خبرم شروع دی چې د اویس پلار ته خلک زی ازي او روغه د پاره د اویس پلار ته په جواب کې ویلي دي چې سب یو که زما د زړه زخمونه لا تازه دي دی دا لغون ته وڅ شنو بیا به وساره ګورو چې روغه می وکړه او کنا دا قاتلان د پانسی کې دل غوارم خو مینواله د دوی په هر باندې نستاسو څخه دی چې روغه وسو کې او کنا دي قاتلان ته دي پانسی ورکړي مینواله زمونږ د سارا نننې معلومات د دې پورې د نوې معلومات لپاره د زمونږ همدا چینل د سارا سبسکرایب کړئ خو کې سارا د ټلې نشان وخه ها یو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.